لذیذ البیان، خطیب العصر، استاد العلماء، سابقہ ممبر صوبائی اسمبلی، شیخ الحدیث والقرآن، حضرت مولانا مفتی فضل غفور صاحب دامت برکات ام العالیہ تا دعوت پر قوما چاغی پدی مبارک مجلس کی اغفل کلمات پیش کی. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورؤوفنا ورحيمنا وشفيقنا وطبيبنا وسندنا ورحمتنا ومولانا وأعلانا وأجلانا وأخشانا وأتقانا وأولانا وأزكانا وأنقانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف پر شوق محبت صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ محترم مکرم صدر جلسہ پدے خیستہ دینی روحانی مجلس کے تشریف فرما ددے علاقے دیر معزز علماء کرام سپین روبی مشران ددی دینی ادارے جامعہ رحمانیہ اساتذہ کرام ددی نگران و منتظم زمون میزبان محترم جناب پروفیسر فضل الرحمان صاحب جناب مولانا مصدق صاحب زما ہم سفر ملگری پروفیسر جمیل الرحمان صاحب اور پروفیسر جناب سمیع الحق صاحب ددی علاقے ڈیر درنو مشرانو د اللہ رب العالمین د دین سرمین و محبت لرن کو خوش قسمت و مسلمانان ورونو نن منگا و تاسو د مدرسہ رحمانیہ و سالانہ تقریبی دستار بندی کی شریک یو دی دینی ادارے قوم تا سا خیر ورکو سا فائدہ ورکڑلا سا میوائی ورکڑلا ستاسو دوڑان دیدا دو دیر شما شمان بچی ستاسو بچی دی حقی جبی دا دی مدرسی پا برکت سر اللہ رب العالمین دا قرآن کریم پا تلاوت باندے لم دیکڑے او بیا دو حافظان امستاسو بچی اغوی دا الف لام میم نتر والناس پورے پدی دینی مدرسہ کی دا قرآن کریم حفظ کو او بیا نور طلباء کرام چہ اغوی دا قرآن کریم دیر سپارے ترجمہ و تفسیر ختم کو دا قرآن پا ناظرہ باندی تلاوت دا قرآن کریم پا حفظ باندی یادول دا قرآن کریم پا ترجمہ و تفسیر باندی زدکول دا زمونگا استاسو دا دی دینی داری خدمات دی ننی مونگتا مخی تا پیش کرل او دی مجلس کی ہم مولانا اعزاز الحق صاحب دامت برکاتہم سمیت نور علماء کرام و بساس و دوڑان دے خپلی قیمتی خبری و نصیحتونا فرمائی لی دا دیر بابرکت مجلس دے دی مجلس کی پا دینیت باندے کی نئی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کمزے کی دا قرآن کریم زدکڑ کی گی لکہ سنگ چی اخیرنی سورتون استاسو دوڑان دی پتر جمعی سر اوئے لے شو نوحاغی مجلس باندی دی اللہ رب العالمین رحمت نازلی گی منگو تاسو ٹون دی اللہ دی رحمت محتاج ایو دی اللہ دی قہر نیریگو دی اللہ دی عذاب نیریگو او دی اللہ دی رحمت مرکزونا دا دا قرآن درسگاہو ندی دا دا قرآن کریم مجلسو ندی دا دا دین محفلو ندی او زکلہ کل سوچ کوم یو حدیث مبارک میں دا نظر نتیر شویو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما پا امت با یو زمانہ و یو دور راشی پا حقی کبا زما طول امتیان دا اللہ نا فرمانشی
اللہ بے یو فرشتے تخپل رحمت ور کی اے فرشتے دا رحمت ووسا او زما پا بندگانو کی چسوک دا دے مستحق وی نحوی تا دا رحمت ورکا فرشتہ براشی او د مسلمانانو خارونه بلټ پلټ کی حدیث مبارک کی راضی د الله د رحمت مستحق به مسلمانانو کنا نارینه پیدا کیونه به زنانه پیدا کی دا فرشتہ به واپس لاړ شي ربا امانت دی واپس واخلا ستا په بندگانو کې ستا د رحمت مستحق څوک نشته دی الله ورته فرمای فرشتي خارونو کی سرمایہ دار پاتې کیږي کی دیشی د سرمایه او د دولت محبت د هغه د زړه زیر کړي يم فرشته لاړه شه وګوره دی بانډو کې دی دیهاتو کې دی مضافاتو کې ریګستانونو وګوره صحراګانی وګوره زنګلونو وګوره جنگل وګوره د غریبانو چوپالونو وګوره کی دې شي چاته د خپل غربت او د خپل فقر او د تنگدستۍ د وجه نه خپل رب ور یاد شوی وي او زیرا بللی یم چرته فرشتې زما د رحمت هغې غریب ته ورکړه فرشته به راشي دیهات او مضافات او بانډه جات غرونه او ریګستانونه او صحراونه جنگڑے او چوپالونا او دا غریبانانو خلق و ناکورونا دا باغا فرشتہ لٹ پلٹ کی وو وارو بر اعظمو کی بعد اللہ پا بندگانو مومنانو کی دا اللہ دا رحمت مستحق نا ناری نا پیدا کی نا زنا نا پیدا کی استغفر اللہ العظیم فرشتہ با واپس لالشی رب سکنیش دلے امانت تے واپس واپس اللہ ورتو فرمائی فرشتے تا خو خشکی و کتلا تا خو وچا و کتلا ما خو پا کائناتو کی وچا دیرا کم پیدا کرے دا او بڑی رزیاتا دا بحرون او گورا سمندرون او گورا چر تکشتے کے ناس دیو مسافر با دا دریاب تو گیانائی او دا دریاب موجونو بد بد را گرگڑے او کی دیش زیرا بللے اللہ ورتو مریا چوی نو آگے مسافر تا آگا پا دریاب پا کشتے کی ناشت مسافر تا زما دا رحمت ور نصیب کا فرشتہ برائشی بحرون او سمندرون او بلٹ بلٹ کی او دے اللہ رب العالمین دا رحمت مستحق بسوک پیدا نکی واپس بلاڑشی ربا نہ پا خشکی کستا دا رحمت مستحق سوکشتا دے و نہ پا ترائی کستا دا رحمت مستحق سوکشتا دے اللہ برتو فرمائی فرشتے کہ زما ٹول بندگان نہ فرمانے دی او زما دا رحمت مستحق اس سوک نشتے دے زما دا رحمت وہ سا او دا دا خالی و غرون و پسوک و پہاگ گٹو دا پاس ورطاو کچھ پکن کے دا انسان نام و نشان ہم لے دی نن مونږ او تاسو دی الله د رحمت مرکزونه او دا الله د رحمت اماجګاهونه لږ وګورو آیا زموږ کورونه د دې قابل دي په کوم کور کې چې د مور د خولې نه خپل بچي ته سیرې خېژي په کوم کور کې چې د خپل پلار د زړه نه بچي ته خیرې خېژي په کوم کور کې په کومه معاشره کې چې الله نه د نافرمانۍ او د الله نه د بغاوت اوازونه لګي زمونږ استاد په روډونو باندې زنانه راوځي او هغه پلاس کې پلی کارډ نیسي او د پاسې فزیکلی مې اوارا مې بچلن دا د امت مسلمه لور ده دا د حضرت عائشه وارثه ده دا د حضرت فاطمه وارثه ده اے د پاکستان قوما زب په هغه ځای باندې د الله د رحمت امید او ساتم حکم زی کی چی او سڑے انٹرویو ورکی وی دا پاکستان دا معاشرت نا دا نکاح لعنت ختم والغواری دا پاکستان دا معاشری نا نکاح ختم والغواری دا پا 1825 کی فرنگیانو دل ترائش کلی جا استغفر اللہ العظیم نکاح لعنت ندے نکاح سنت دے النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی نبی علیہ الصلوۃ والسلام گوتا سندولے مونږه تاسو چا سره معامله کوو هلکه کو دا کار دی وکړو په ما به راښکاره کیږي نه زما په دروازه به خپه نه کړې زما خپل به نه یې نبی علیه الصلوۃ والسلام داسې قوم ته ګوته څنډولې ده فلیس منی زما نه یې
زن تو محمدیان موائے زما د شفاعت پر تمکی گئی ماں زما د حوض کوثر پر تمکی گئی بنا پر محشر کے بزما د دیدار اور د زیارت پر تمکی گئی نا عمر رغب عن سنتی نن بہا معاشرہ کے زلی اللہ دا رحمت آگا خلق دا اللہ دا رحمت طلبگار شم پدی با دا اللہ رحمت رہو ری کی زما محترم رونو دا قرآن تلاوتونا دا قرآن درسگاہونا دا تبلیغ مرکزونا دا دین مجلسونا دا اللہ رب العالمین دا رحمت مرکزونا دی کو دا ترنہ لرے کے یا زمان گا استاس و عمل دا دی جوگا ندے چی اللہ رب العالمین من پخبل رحمت کرا پٹ کی دا نننے مجلس نبی علیہ الصلات والسلام دی مجلس بارے کے فرمائے غشیتہم الرحمہ کمزے کے قرآن کریم زدکی خلق را جمشی اللہ رب العالمین رحمت دا خلق پخپل صادر کی را پٹ دا نبی علیہ الصلات والسلام دا وینا متعلق زمون دا دی ناس تو طول رون عقیدہ دادا چی دا نبی علیہ السلام وینا رشتونی دا دا اگر وینا دروغ نشی کہ دلے وما ينطق عن الهوى خپل ځان نه خبری نکی ان هو الا وحی یوحا دا خو اغه وحی دی چې الله ورته را نازل کړی دا نبی علیه السلام ته الله خود دی دی زما حبیبه امت ته دی اوایا کوم ځای کې قران زده کیږي التخلق را جمع شي دی اغه په سر باندې بزد خپل رحمت صادرونه را خواره زمون د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په وینا باندې یقین دی زمون دے اللہ پا وعدہ باندے یقین دے تر سمر وقت پوری چمون پا دے مجلس کے ناس دیو دے اللہ رب العالمین دے رحمت پا سادر کے برا پٹ یو آغا سادر دے کم جماو تاتا پا سترگو پا نظر رازی آغا زمون دے پاس دا لگی دلے ٹینٹ دے را چترائی دا دویم آغا سادر دے کم جماو تاتا پا نظر نرازی خدا غی اطلاع دا سے ہستے را کرنے چل آغا پا خبرو کی دروغ نشکی دلے آغا دا اللہ دا رحمت سادر دے اللہ رب العالمین دی مونگا و تاسو دخپل رحمت نچرت محروم کئی نا زما محترم رونو دا بچی دی دا قرآن کریم دا تلاوت ختم کرے دے دی خپلو والدینو نے دیر اللویا گٹھا کرے دا دا دی معشوم بچی دا قرآن دا تلاوت دا یو یو حرف پسر بانی اللہ لس لس نے کئی دی بچی تا ورکڑی دی نو دے چھ دا قرآن کریم دری لکا سا دا پاسا حرفونا تلاوت کی نو دیرس لکا لے گئی دا زان دا پارا یوازی نہیں گٹی لی دا دا قرآن کریم دا دی تلاوت بسوک باعث جوڑ شوی پلار بای دی مدرسی تر آوستے یو پروفیسر سیب تے ویوئی لی چھ پروفیسر سیب دے پا مدرسہ رحمانیے کی دا زان سر داخل کا او دا تا ناظرہ دا قرآن کریم کو خایا دتا تا حفظ او خایا دتا تا قرآن کریم ترجمہ و تفسیر او خایا آگا پلار آگا پا پٹی کی لگیا دے غریب زان لے زمیدارہ کئی آگا پا دکان کی لگیا دے زان لے مجبوری و دیاری کئی او دل تا بچے دا قرآن کریم تلاوت کئی دو دا یو یو حرف پا تلاوت کئی اللہ لس لس نے کئی دے پلار تا ہم گر کئی او دا زنوائم دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من دل على خیر کان کمن فعله چاچ بلت دا نیکی رہنمائی اکڑلا نو اغچ سمر نیکی کی پارے کی دا حصہ و برخ اللہ نصیب کی دی ما شم بچی و دی اوڑو کوالی باری دا خپل پلار دا پار سمر کمائی اکڑلا سمر گٹے ورنہ اکڑلا دو چھو دا قرآن کریم یو یو حرف صرف یو یو پیرہ تلاوت کرے نو دا درے لکا حرفونو کو بھائی کم از کم تلاوت کرے نو لس لس نیکی چھو دے پلار تا اللہ پا یو یو حرف نصیب کی شمار پہ اوکی دا سمر لویا گٹا دا دے خپل پلار دا پارا اکڑلا او دو دا قرآن دا یو یو حرف یو پیرہ ندے تلاوت کرے دا دا کم سے کم سل سل زل کو خام خواہ تلاوت کرے دے نو دو چھو دا قرآن سل ختمو نکڑی تر اوسا پوری نو بیا تاسو پاساو کے ورلا زرب ورکی دا پا کروڑو نو باندے نیکیانے دے ماشوم بچی پا خپل ماشوم والی کی دا پلار و دا مور دا پارا اکڑلا او دا یوازی دا خپل والدین و دا پارا نا دا دا پا دی دنی تعلیم باندے چھو سوک ہم باعث شوی دی اگر طول اللہ پا دی کے اجر ورکی او یوازی دے والدینو تنا یوازی دا کور خلقو تنا
دد جمع خامخ کم استاز ناسته دد یو یو حرف پا تلاوست سر اللہ رب العالمین لس لس نیکی دی موجود استاز تا هم ورکی او دی استاز چه دچان قرآن زدکل دی کو اغمر دی کو جونده دی اللہ رب العالمین دا روح تا هم دی بجید تلاوت دی یو یو حرف لس لس نیکی دی تاسو دا مصدق حافظ سے نتپوس اوکی و استاد قرآن کریم استاز سوکو او بیا استاد استاز استاز سوکو او بیا داغو استاز سوکو نو تاسو دا دا سلسل ایسانت گو رہے دا با پا برا باندیزی پا دی پا منس کے با فقہا راشی دا دی پا منس کے با مجتہدین راشی دا دی پا منس کے با تابعین راشی ہر عالم نتپوس اوکی دا تحفل سنت دا علم معلوم بھی زما استاد حضرت مولانا مفتی نظام الدین شام زی شہید رحمت اللہ علیہ داغی استاد حضرت مولانا سلیم اللہ خان مرحوم رحمت اللہ علیہ داغی استاد شیخ العرب والعجم حضرت سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ داغی استاد حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ داغی استاد مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ داغی استاد حضرت شاہ عبد الغنی رحمت اللہ علیہ داغی استاد حضرت شاہ اسحاق رحمت اللہ علیہ داغی استاد حضرت شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ داغی استاد حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ داغی استاد شیخ ابو طاہر المدنی رحمت اللہ علیہ داغی استاد شیخ ابراہیم الکردی رحمت اللہ علیہ داغی استاد شیخ ربیع ابن سبی رحمت اللہ علیہ داغی پر دیار لے سواسی توبہ نے استاز حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ او بیا داغی استاز جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر عالم نے تپو سکے ما تخبل سند دا علم او خایا دا استاز معلوم ہوئی داستا بچے چی تلاوت کی نو دا دی مصدق حافظ سے میں شروع ہوگا تر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوری چی پکی پمانس کی سمر استازان دی ستا دا بچے دا تلاوت ثواب اللہ رب العالمین داغی قبرون و تداغی روحون و تورنسی او دا زنوائیم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی علم ينتفع به اذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله الا عن ثلاث انسان مرشي دد اعمال صالحه وسلسله ختمش دري اكاونتون دد پل حال بانه برقرار بي نمبر ایک ولد صالح يدعو له اغا صالح اولاد تد خپل پلار دد پار دعا غواړي دویم هاغه صدقه جاریه چې خلق ترنه نفع اخلي او دریم هاغه علم چې داغینا نفع اخیستل مونگ او تاسو تکو نم دا دیم صحیح ساز دا دا دی ورنبنے استاز جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مونگ دا غید علم دا نفع اخلو داستا بچے ہم دا غید علم دا نفع اخلی ستا دا بچی دا قرآن کریم دا تلاوت پیو یو حرف کی اللہ رب العالمین دا مدینی جانان تا مدینی منوری تا شن گمبت تا ستا دا دی غریبی دا دی سپر دا دی کورنا لس لس نیکی دا لیکی و نبی علیہ السلام تیلیگی دی بچی خطالا دا نبی علیہ السلام سر روغ اکڑا کو ہر سمر خفی زویر علی ڈالی را لیگی زویر علی دخپل طرف نہ حدیگی را لیگی او دا معشوم بچے پکم و مدرسوں کی چے رہائشی نظام دی التا دا استازان و معمول داوی چی دا سحر پا دی سلور بجو ٹیم کی دا شاگردان خپل را پاسی چی طول دنیا پا کم وقت کی اودو پرتوی دا بچے دا مور دا غیگی نلیری دے دا پلار دا خوان نلیری او دے را پاسی گی او دے او دسو کی او بیا چی دا جمی دا یخ شپی گی او پا دی یخ و گو بامی او دسو کی او دا لاسی رپی گی دا خپی گی رپی گی او دے راشی او قرآن کریم تکینی رب العالمین پا نظر کی طول دنیا او دو پرتا دا او دا معشوم بچے زما پا کور کی زما کلام زما قرآن کلاو کو او دے دا قرآن پا دے معصوم جب تلاوت شروع کی الرحمن علم القرآن دا اللہ غصہ سلش اللہ اپلار تا درحم پا نظر اگوری اللہ مور تا درحم پا نظر باندے اگوری او دا زد زار ننوائم تفسیر کبیر کی امام رازی رحمت اللہ علیہ دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام واقعیارا نقل کرلے دا پا فضائلو دا بسم اللہ کی فرمائی عیسیٰ علیہ السلام یو قبرستان باندے تیرے دلو
داغی مری حالات ورته الله او خودل دا سړی خو په جهنم کې دی او ډیر په تکلیف کې دی او ډیر په چغو کوکارو کې دی او سورځې بس پر هغې قبرستان عیسی علیه السلام را تیریږي هم د هغې قبر د هغې مړي حالات ورته الله ښایي دا سړی خو په جنت کې دی دی خو په مزو کې دی دی خو په خوشحالو کې دی تپوس کې د الله نه روا دی سړی نه د مرګ نه وروسته ته په څه باندې رضا شوې زه چې بله ورځ تېرېدم دی جهنم کې د ده حالات تا ماته وښودل نن را تیریږم دی جنت کې دی د ده حالات تا ماته وښودل کوم کمال یې داسې کړی دی چې د مرګ نه وروسته تا ته قبول شو دی جنتی شو الله ورته فرمایي زما محبوبا دے مل شو دے دخپل و عملونو پا اعتبار سر جہنمی ہو خود دا دی دی پا غیگا بانی و معشوم پاتے شو آغا معشوم چی کلا لوی شو دا گرزیدلو دا خبرو قابل شو موری ورطوی بچی الان شا او پا آغا وقت کی حق اسمانی کتاب انجیل دا زدکل دا پارا یو عالم تا مخی تکینا او دے یو عالم تا مخی تکینا است او آغا عالم ورطوی وای بچی بسم اللہ الرحمن الرحیم او دکو دی خپل معصوم جب باندی اوی بسم اللہ الرحمن الرحیم عیسی علیه السلام زما صفت در رحمان و رحیم اغیل حیا و را گلد جو معصوم بچه بای ما در رحمان و رحیم وای او پلار لبایز پا قبر که عذاب ورکو اخنشی که دلی دیو جنمائی دو بچه در رحمان و رحیم در تلاوت پا برکت در پلار پا قبر که مغفرت نصیب کن د دې بچو د تلاوتونو تا اوس مه ګورئ دا فضول نه دي د دې به تاسو ته ډېر لوی خیر در رسېږي دوی ستاسو اکاونټونو کې ډېرې لویې نیکۍ جمع کړي دي اومې د دنیا ګټه درنه کړې ده اومې د آخرت ګټه درنه کړې ده په ماشوموالي کې څوک دومره ګټه نشي کولی دومره آمدني څوک مور او پلار له نشي کولی دې ماشومانو بچو چې څومره تاسو دپاره کړې ده او د دوی په تلاوت کې دا قاري صاحب او بیا د قاری صاحب نه په بره باندې چې څومره استادان دي تر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې د دې د یو یو حرف په تلاوت کې هغه ټولو استادانو ته الله لس لس نیکۍ ورکړي ستا د کور نه نبی علیه السلام روزې ته څومره ډالۍ لاړې لږ سوچ خو وکړه دا د دیني مدرسې برکت دی دا ستا د بچي د قرآن د تلاوت برکت دی او دریم الله د دې په تلاوت کې چاته حصہ ورکړي من جهز غازیا فقد غزا تا چې مجاهد ته د جهاد سامان فراهم کو الله ورل په مفت کې په هغه جهاد کې ثواب او حصہ ورکړي دې مدرسې د پاره بچا ځمکه ورکړي دې مدرسې دې استاد له بسوک د تنخواه انتظام کړي د دې مدرسې د بجلی د بل بسوک انتظام کړي دې ماشوم بچی ته چې مخې ته دا قرآن پروت دی دا بچه اغوستی دا رحیل کې چې پروت دی دا بچه اغوستی دا کوم کارپټ باندې چې په کومه مسله دی ناست دی په کومه چټۍ دی ناست دی دا بچه اغوستی دا څومره اسباب د دینی علومو چې چا فراهم کړي دي مړه دي او خوشوندي دي الله به د قرآن کریم د یو یو حرف په تلاوت کې هغې ته ډېر لوی لوی خیرونه او ثوابونه ورکوي فضل الرحمن صاحب پروفیسر صاحب ډېر هوښیار دی ډېره لویه ګټه یې کړې ده دا دیا کوړي حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه د مولانا سمع الحق شهید رحمت الله علیه والد گرامی او زمون د دې علاقه یو ډیر لوی محسن اوی پخپل په الحق رساله کې یو واقعه لیکلې ودا کوڑی مدرسه مو چنه وی کولاو کړل اغه وخت کې با په هر یکم تاریخ باندې یو آرمی افیسر رات لو دا فوجی افسر او فکس پیسے بے ڈونیٹ کا ولی مدرسے تا دا اگا وقت مناسب ما تی اور استا پو سکو چی محترمت تا ہر میاش کی پیا کم تاریخ رازے او دا دمر پیسے دے مدرسے تا حدیعہ کے ستا سا مقصد دے ایچ مولانا سب دا خدای دا پارا ما دا خبره پټ ساتله ته دا خبره ولې په مخ کار کې مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایي وی ما ورته وی چې ولې څه عزایم دي وی چې څه عزایم نشته ده زه خو په فوج کې ملازم یم افیسر یم ما ته تنخواه میلاو شي زما دوه کور دي یو مې د دنیا کور دی دویم مې د آخرت کور دی خپله تنخواه په منځ باندې نیمه کوم اغنیمه تنخواه راوړم د خپل دنیا د کور د بچو د اهل عیال
دی اغی ضروریات دا اغی دا پاره کیگدم او نیمه تنخواه راوړم د خپل اخرت د کور جوړولو د پاره د مدرسه کې د طلبای کرامو ته مخې ته حاضر کوم. زما پتا ملازم نشته ده، زما په دې طلباو ملازم نشته ده، زه د دوی په سر باندې د خپل اخرت کور ځان له ښایسته کول غواړم. داسې خوش قسمته خلک هم په مخ د ځمکه باندې شته دی. زما محترم ورونو، په نن دور کې د دیني علومو ډېر لوی ضرورت دی. زمونږ معاشره چې کوم انحطاط طرف ته روانه ده، کوم زوال طرف ته روانه ده، د ترقۍ اسباب دا قرآن کې دي، انساني اخلاق دا قرآن کې دي، اسلامی معاشرت په قرآن کې دی، اسلامی تہذیب په قرآن کې دی، اسلامی اخلاق په قرآن کې دی. تعلیم عام شو، اخلاق په ورکېدو روان دي. دا څه وجه ده؟ پخوا چې به مشر اجرې ته رادننه شو، نو کشر به ځان ته کټ پاستر کو، په الټه کټ کې به کېناستو. د سپینګیرو ته به پته زوی به د پلار د وړاندې نسوار نشو کېښودلی. سګرټ خو دا لویه خبره ده، دومره حیا وه، دومره اخلاق وو. دا ټیک ده، عصري او دنیاوي تعلیمونه دومره نه وو، خو د دې علاقې د مسلمانانو د پښتنو د دوی سره رسم و رواج وو، درنه خویونه وو، د مور او د پلار به ډېر قدر او احترام کېدلو. زما محترم ورونو، زه چې کله کله سوچ کوم په دې نن زمانه باندې او په دې نن دور باندې، ډېر سخت خفه شم. ډېر کم پلاران داسې دي چې زامنو به هغوی خوشحاله ساتلي، د ډېرو کمو میندو ژبې داسې دي چې هغه به په مسله په چاربان کې کینی او خپل اولاد ته به دعا کوي. ډېرې کمې میندې داسې دي. زه په خپله باندې د یو پلار او زوی تر منځ روغې لتلی وم. ویل ایجوکیټډ هلک هغه زوی، ماسټر ان انګلیش یې کړی او هغه په ښه جاب باندې هم و. ما ورته وویل دا پلار درنه خفه دی او دی درته ډېرې خیرې کوي. ما سره ستا د انجام او د خاتمې فکر دی، هسې نه چې ستا انجام خراب نه شي. د پلار د خیرو نه ځان وساته. نبی علیه السلام فرمایي رضا الرب فی رضا الوالد، د الله رضا دا د پلار په رضا کې ده. کوم سړي نه پلار خوشحاله وي، الله به د په عرش باندې خوشحاله وي. وسخط الرب فی سخط الوالد، او د الله خفګان د پلار په خفګان کې دی. پلار خفه نه کې، کو ته خپل پلار په خپله بې ادبۍ نافرمانۍ باندې خفه کې، یاد ساته خپل رب په سجدو نه شي راضي کولی. ما ته وی مفتي صاحب، وی ته خو راضي کول وې او زه به د خپل پلار د سپي درجې ته رسوم. استغفر الله العظیم. ما وی داسې مه کوه، الله په هغې اولاد جنت حرام کړی دی. د کوم اولاد نه چې د مور او د پلار زړه خفه وي، د پلار او د مور خفه کول دا په کبایرو کې اکبر الکبایر ګناه ده. دا د زنا نه هم بدترینه ګناه ده. عاق کېدل دې ته نه وایي، کلو کې او په اخبار کې اشتهار ورکړي چې دا زوی ما عاق کو او د ده به زما په جایداد کې حصه نه وي. دا د پاکستان د ریوینی ولاس کېدلی شي، د پاکستان قوانین کېدلی شي، د الله په قانون کې د پلار زوی عاق کول نه سټام پیپر ته ضرورت شته دی او نه د اخبار بیان ته ضرورت شته دی، نه د ژبې وینا ته ضرورت شته دی او نه ګواه ته ضرورت شته دی. کوم پلار چې په زړه کې د خپل بچي نه خفګان محسوس کی، دا زوی د الله په کتاب کې عاق شو. ان الله حرم علیکم عقوق الامهات ووعد البنات. نبی علیه السلام فرمایي دا د مور او د پلار خفګان الله په تاسو حرام کړی، داسې به نه کوئ. هغه رښتیا ویلو کې ګناه ده، د کومو په ویلو سره چې د مور او د پلار زړه ته ټیس او خفګان رسیږي. هغه دروغ ویلو کې ثواب دی، د کومې ویلو سره چې د مور او د پلار زړه خوشحالي کې. د علماو نه تپوس وکړي، یو څو ځایونو کې دروغ ویل جایز دی، بلکې بعض علما فرمایي ماجور به داسې ده، دته به الله اجر ورکوي. څوک د چا د قتل په اراده روان
او دا ٹارگٹ سڑے تا اونی دلو او دے قاتل در نہ تپو سکا افلان کے خنو او تا ورتوی جنا غو سار ما دے دے پگاڑی کی کین استلے بل طرف تا تلے دے او دل ترانے او دی سڑی تے دیوی چالا کدا سڑے دی وزنی او تا در نہ پسےٹ شا تا چ دغ کم درو خوبی پدی بتا لا اللہ اجر در کی د دو مسلمانانو ترمنځ د روغ را وستلا او تا ورته ویچاله کا افغان کې خاص ته دومره خلاف یې زته لم سایره د ډیر صفاتو کوستانه ډیر خوشاله دي دا خوشتان سو ترمنځ بل ته افغان وره چولې دي دا دروغ چې کله تا د مسلمانانو ترمنځ په صلح کې وي په دې در الله اجر درکړي کوم دروغ چې تا د مور او د پلار مخه تا په دینیت باندې وی چې دې ته خوشاله شي دې در الله رب العالمین اجر درکړي اگر رشتیا چې دا غي ضرورت په ټیس او تکلیف رسیږي هغه باندې در الله رب العالمین اجر نه درکړي زما محترم ورونو د والدینو حقوق دا په قران کې دي دا په احادیث مبارکه کې دي ما یې غي زوی تا منت کو ما یې داسې مکوا دا پلار ستا د جنت دروازه ده تو بغیر د دې پلار د رضانا د الله جنت ته نشې تللی د نبی علیه السلام فرمایي زه نه وایم نبی علیه السلام فرمایي ما ته یې وویل مفتی صاحب که زما د جنت دروازه زما پلار وي نو ته په دې ګوا شه ما د جنت ټولې دروازې په ځان بندې کړې ځوانانو د چا والدین ژوندي دي اسلامي معاشرت څه ته ویلې کېږي اسلامی تہذیب سے تو لکھے اسلامی اخلاق سے تو لکھے گی مغرب تو وہ خوشحالے گئے مغرب کے پکان کے صرف یو ورس پیرنٹس دے دا صرف یو ورس فادر دے دا صرف یو ورس مدر دے دا اسلام تا ہر ورس مدر دے خائی اسلام تا ہر ورس فادر دے خائی ورس نہ ہر گڑے اور ہر لمحہ بچے چې د کور وزي او د راشي په مور ته پوس پختنه وکي مورې ز جاب لزم ز کار لزم ز دکان ته زم مورې ز پټی ته زم ستا اجازت ده او مورې ورته او بچي زما اجازت ده نبی علیه السلام مبارک فرمایي دی بچی ته الله رب العالمین د جنت ټول دروازې پرانیست الله ورته فرمایي راځه ته د جنت په دروازه د خپل کور راووتلې د جنت دروازه ستا د مور ده دا در نو خوشاله و ما در تا خپل جنت دروازه کلاو کرده او زکل اکل دیرونو توایم زوایم دو بیبیانو پا دم سبانی چرت دا خپل پلار نمو جدا کیه گئی چرت دا خپل مور نمو جدا کیه گئی دا پلار و مور مستان سورز پس جدا کیه گئی دا خوستا سر علمانی دی یا ای کال دی در سرا یا ای دو دی در سرا دی در نروان دی در نعدیرت دی عدیری تا جدا کیه گئی دی در نو قبرستان سے جدا کی گی و دا خورے بندہ بیا با لاس مرونی چی دے پلار مخ میں پا خوشالے اونی دلے او کاش سب دے خپل کور کے پاتے شوے وے او ما دے پلار خدمت کرے وے او ما دے دو دے زلم دعا گانی او باسلے وے بیا با دے مور دے جبی نتا تا دوارا و نخی جی پا قبر پا گنٹو گنٹو او درے گا موری دنیا رانا خفر و خصد شوے وز دے قبر لراغلم وز را تا دعاو کا دا جب اللہ دے دعا پتا بند کرلا دا چینه بند ده دا دروازه بند ده د دې ژبې نه تاله لپاره نور دعا نه راوځي او د مور په دعا چې څوک رنگ وي راشي تاسو یې وکړي قدر او منزلت څومره ده حضرت موسی علیه السلام دی الله نه سوال کی ربا ما سره په جنت کې څوک ملګری الله ورته فرمایي هغه فلان کې قصابی موسی علیه السلام حیرانی قصابی د انبیانو سره به حشر کیږي دا قصابی کوم عمل کوي موسی علیه السلام والسلام زی پتخت ور سره کینی خلق راضی غوخی اخلی او پیسې ور کی ما خام کیگی موسی علیہ الصلات والسلام سوچ کی دا خود روٹین مطابق دا دخل کو سره اغستل خرسول او کړه ما خود د خاص عمل نه دی لیدلې د قصابی ته پته نشته چې دا فاطمه ملمر سره ناس بوډا بابا دا موسی علیہ الصلات والسلام دی کسابی روانی گی کورت رزان سر خوخ راخلی موسیٰ علیہ السلام توائی بابا ملما زما سر کورت زی موسیٰ علیہ السلام دا سوچ کی زم در سر خام خاص زگورم چی تا کم عمل کے اس تا کم عمل اللہ تا محبوب شوئے دے چی پا قیامت کے بتا دے سیدنا ابراہیم علیہ السلام سر پخوا کے ولا لیے دا کسابی روانی گی موسیٰ علیہ السلام ورسر دے دے چی کل کورت زی نو پخپلا باندے
د خوراک سکاک سیارې شروع کی هغه غوخه ایشی او په اوبو کې ډوډۍ پستې په یو کندول کې راخلی موسی علیه السلام ورته ګوري د د پکور کې پکټ کې یو زنانه بوډۍ پرته ده دی ورته دا ګس اوګاړه مې کینې او بیا یو ډوډۍ راخلی او دې خپلې دې بوډۍ له چې کم دی نو په خوله کې ږدي یو څو نوړۍ خوړلو نه وروسته دا بوډۍ ورته داسې لاس څنډی چې بس کا او شونډې رپی موسی علیه السلام د دې په آواز دا سړی دا بوډۍ سملی او دا باقی مانده ډوډۍ راوړي موسی علیه السلام ته مخې ته ږدي میلما بابا راځه چې دا باقی ډوډۍ ما او تا وخورو موسی علیه السلام ورته فرمایي ډوډۍ نه خورم ډوډۍ له نه یم راغلی دا راته ووایه دا زنانه څوک ده دی ورته ووایي دا زما مور ده او زه د دې مور خدمت په خپله کوم په خپله بیبي باندې نه کوم ځکه یې په خپله کوم چې د دې مور نه زه پیدا یم زما بیبي د ما د مور نه نه پیدا او زما د مور خدمت په ما باندې فرض دی او که ما د مور خدمت ونه کړو زه به نافرمانه زوی شم زما بیبي په دې سره نافرمانه نه جوړیږي زه د دې مور خدمت په خپله باندې کوم نو موسی علیه السلام ورته وایي وایي دا راته ووایا چې ستا دا مور بیبی چې کله مړه شوله او دا لاس یې تا ته مخې ته کړو دې شونډې ورپولې دې تا ته څه وویل نو دا قصابي ورته وایي وایي اوس خو د دې په خبرو څوک نه پوهېږي خو کله چې دا روغه رمټه وه او ما به د دې خدمت وکړو نو زما دا مور ډېره ساده ده دوی به ما ته دعا کوله او په دعا کې به یې ما ته وی بچیا الله دې زما په خدمت په برکت باندې په قیامت کې د انبیاو په صف کې راپاسوه موسی علیه السلام پوه شو او قصابي ته د مور خدمت او د مور دعا د انبیای کرامو په صف کې د حشر قابل جوړ کړی ای زما ځوانانو وروڼو د یمن په غرونو کې یو ځوان پاتې کیږي ګډې بیزی سره د حجاز د طرف نه قافله راځي هغوی خیمې نصب کوي او اذان شروع کوي د یمنی ځوان باندې د اذان دا کلمات ناشنا لګي دی ورته وایي دا تاسو څه وایې ناشنا خبرې نه کوئ هغوی ورته وایي موږ خو په تجارت باندې تللو حجاز ته مدینه کې خبر شو چې آخري پیغمبر د دې امت جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله را لېږلی دی چای ډېر ښه وي او چای ډېر بد وي ناشنا خبره او موږ یې ملاقات له لاړو چې موږ د هغه مخ وکتلو د هغه مخ د دروغجن سړي مخ نه و دا هغه خبرې د دروغجن سړي خبرې نه وې دا ځوان ورته وایي څه خبرې کولې وایي موږ ته دا وویل چې د دې بوتانو عبادت مه کوئ الله واحد لا شریک عبادت کوئ دا بوت خو تاسو په خپلو لاسو جوړ کړی دی دا خو ستاسو د کاریګرۍ محتاج دی او ستاسو د لاسو محتاج دی تاسو د دې عبادت ولې کوئ وایي نورې درته څه وویل وایي نورې راته دا وویل چې پنځه وخته الله ته سجده لګوئ فرض لمونځ کوئ په میاشت کې په کال کې د رمضان شریف یوه میاشت تاسو روژې نیسئ چې د چا وس کېږي نو حج بیت الله له ځئ وایي نورې درته څه وویل نورې راته دا وویل چې د ګاونډیانو سره به ښه سلوک کوئ ګاونډی در نه خفه نشي نورې راته دا وویل رشته دارانو به خیال ساتئ تره ته چېرته بده خبره ونه کړي ماما ته چېرته بده خبره ونه کړي ستا د وجې نه رونه چېرته د یو بل دښمنان نه شي چې له رحمي به ساتئ وایي نورې درته څه وویل وایي نورې راته دا وویل چې ستاسو معاشره کې څوک بیمار شي بیمار پورسۍ له ورنه ځئ څوک چې بیمار پورسي د بیمار وکړي او په اخلاص نیت سره یې وکړي سحر یې کړي تر ماښامه پورې اول او یا زره فرشتې د هغه لپاره د مغفرت دعا او ما خامې بیمار پرسی کړي تر سهار پورې 70,000 فرشتي د هغه لپاره د مغفرت دعا غواړي وای نورې درته څه ووایي دا ځوان ترې مې تپوس کوي هغه قافلې واله ورته وایي وای نورې راته دا ووایي چې کله په لاره ځئ او تکلیف دې څیز ووینئ غنه ووینئ شیشه ووینئ بل څه څه ووینئ هغه ترې نه راوچتوئ نورې درته څه ووایي وای نورې راته دا ووایي چې څوک مړ شي د هغه په جنازه کې شرکت کوئ ماشومانو باندې شفقت کوئ د سپینګیرو احترام کوئ زما د امت د عالمانو عزت کوي د ځوان دا خبره ډېر په توجه واورېدلې او په زړه باندې دا خبرې پرېوتلې دې ورته دا خبرې زما خوښې شوې زه خو هم مسلمانېږم زه هم دا ستاسو والا دین قبلومه هغې ورته وایي ټیک ته کلمه یې ورته وویله دې مسلمان شو کور ته راغی مور ته وایي مورې ما په نبي آخر الزمان صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړو
تم ایمان راوڑا اغي باندې هم کلمه وویل بیا ورته مور کو ستا اجازه وی نزب د نبی علیه السلام ملاقات دلال شم مدینه منوره ته د یمن او د مدینه متعلق ډیره کافی فاصله ده مور ورته وی بچی ز بیمار ایم زما خدمت وکا نبی علیه السلام ملاقات له مزه دی په دې شنو کې ډیر زیات خفکیږي زما ارمان دا دی چې ما نبی علیه السلام اولی دلې مور اور کوئی نہ بچیا زما خدمت د پاتشا چې څوک هم د حجاز ناراضی دی ور لمخ له وروزی تپوس ته نکي نبی علیہ السلام څنګه هغه ورته وی خو د دې په سترګو کې غټه غټه هوخ کې راشي او د په عربی کې د عشق اشعار شروع کې ای زما سترګو تاسو ډیره بد قسمت نه د مدینی ګټو لټو نبی علیہ السلام اولی دلو تاسو لانی دی دلې او دا ارزو تمنا په ځل کې پرتا ده سوخ پس بیا راشی مور توی موری کستا اجازه دیز با نبی علیه السلام للاب شام موری ور توی نبچه تو با نزی جزو جونده یم تو با نزی دیر خفشی کل ور تسوک خبر راولی چه دو خود پا جهاد که دو نبی علیه السلام مبارک غاق شهید شو پا تندی که دو خود کرای را لاری دیر زیاد خفشی الله رب العالمین د دې مینه محبت ته وکتل او د دې مور د خدمت ته وکتل جبرئیل امین علیه السلام اولی گلو او نبی علیه السلام د دې په حال باندې خبر کو فرمای ورته ویدم الله حبیبا د یمن په غرونو کې او ځوان ستا سره ډیر مینه ساتي ان له ام وهو بها بر دا مور دا او دا مور د خدمت کی او دا د حکم په وجه باندې د ستا ملاقات او زیارت لنی شرات للی نبی علیہ الصلات والسلام مبارک حضرت عمر رضی اللہ عنہ تو فرمائی عمر ستا په زمانہ کې وا ستا سره یو ځوان ملاوی دا غنوم به اویس ابن عامر وی هغه به د قرن خاندان د یمن سره تعلق ساتي عمر چې کله ستا سره ملاو شو زما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف نه په هغه باندې سلام پیش کی او خپل چوغه ورته وباسي دا چوغه ورته هم ورواغسته او عمر چې کله ور سره ملاو شي اذا لقيتموه بلغوه مني السلام ومروه فليستغفر لكم او هغه ته حکم وکړه هغه ته درخواست وکړه ستاسو دپاره د مغفرت دعا وغواړي ګوره د مور په دعا رنګ دی نبی علیه السلام حضرت عمر فاروق ته فرمایي د مور په دعا رنګ دی نو بې دعا به ترنه نه رخصتېږي ورته ووایه چې تا له دعا وغواړي حضرت عمر رضی الله عنه صحابي دی د نبی علیه السلام مبارک مرګره ده په ژوند کې هم ملګره په وفات کې هم قبر د نبی علیه السلام مبارک ته قبر سره متصل ده خو د هغه باوجود هغه تابعی چې د نبی علیه السلام دیدار او ملاقات نه دی نصیب شوی خو د مور په دعا رنګ ده نبی علیه السلام صحابي ته فرمایي د دې تابعی نه به دعا واخلي د دواړو جهانو سردار مبارک د دنیا نه رخصت شو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دور خلافت تیر شو حضرت عمر سے پا دور خلافت کے دا حج پا موسم کے دا عرفات پا میدان کے جبل الرحمت تا امیر المؤمنین عمر بن الخطاب خیجی او حاجیانو تا اعلان کی حاجیانو تول کینے صرف یمن والا پاس یمنیان پاس یمنیانو تاسو کینے پتاسو کی صرف بنو عامر قبیلی والا پاس یو شو سوا کسان ادری دل اگی تیروی پتاسو کی قرن خاندان والا ادری گئے باقی کینے سلور شپک کسان ادری دل باقی کین استل خلق و توائی وی تاسو زیخ پل مناسک دا حج پورا کئے سلور شپک کسان زان لکی تا پوز تر نکی افیکم اویس اویس قرنی پتاسو کشتا دے اگی ورطو کشتا لے پا خود تخوات زمون سرا زمون گا اوخان سرے حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت علی سے دلاس نبی سے وروانی گی د یوونی د لاندې یو کس صادر غړولې ده د موږ نه چې فارغېږي په دې پوهېږي چې زما دوه مېلمانه راغلي دي نو تپوس تر نه کې مېلمنو خیر دی حضرت عمر رضی الله عنه تر نه تپوس کې ته وایي څه کرنی هغه ورته وایي زه د الله بنده یم حضرت عمر رضی الله عنه ورته فرمایي موږ ټول د الله بندګان یو حضرت علی رضی الله عنه د وایي څه کرنی رحمت الله علیه په وخت کې خبره کوي هذا امیر المؤمنین دا تا تا جناس تے دا عمر ابن خطاب امیر المومنین دے اوہی سے کرنی رحمت اللہ علیہ حیران شا حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی وی دا مدینی دا جانان دا طرف نے سلام قبول کر او بیا ورطا بچو غو باسی اگر ورطا ورا گم دے اوہی سے کرنی رحمت اللہ علیہ پا جڑا کی حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی ما تا دعاو
اگر تو فرمائی زخو سیدھا سادہ سڑے میں مال دعا چل نہ رہی وینا مات نبی علیہ السلام ویلو دن بدعا واخ حضرت اویس ترنی رحمت اللہ علیہ ورد دعا کی حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ تو فرمائی وی تا تردا قدر معلوم دے وی نبی علیہ السلام ما تا اوی چلی قیامت پا ورس کلا اہل جنت جنت تروان وی او اوی سی قرنی دا جنت دروازی تنزدیشی اللہ با دا جنت چوکی دار تا او فرمائی دروازی بندے کا اوی سی قرنی زمان جنت تا مپریک دوا اوی سی قرنی با حیران ادری گی ربا ما کم گناہ کڑے دے اللہ ورطو فرمائی رست او گورا انظر خلف دیچ رست او گوری دتب اللہ جہنم روچت کی التب خلق دیر پا تکلیف کی دا خلق سٹونا با دا خبو سر پا زنزیر تڑل شوی دا خلق پا وخکو کی با دا جہنم دا اس پا نکنڈی ورا چون شوی دا دی دا وخکو بیش لولی او دا با دا خبو سر تڑلی دی با دا تند دا وجی و چغو وخی اللہ با ورلا گرم کی بپا دی خلق ورواری آگ وجی نبا دیر شور شغب پیدا شی نو بوائی سی قرنی رحمت اللہ علی با او فرمائی ربا ما کم گناہ کڑے ما تا دا منظر خائے اللہ با ورطو فرمائی اوائی سی قرنی تا دا مور دعا رنگ وی او تا د مور د حکم د وجه د نبی علیه الصلاۃ والسلام دیدار او زیارت پرې خې ده رازا تشا ته وګوره دی جهنمیانو کې چې څومره خلق ستا د نظر در لاندې راځي ما د هغه ټول ستا په سفارش مغفرت نصیب کړی دی او تا دا ټول خلق د ځان سره جنت ته بوځه دا دمور دعاگانی دی دا دمور خدمت دی مغربی معاشرت ته خوش آلے گئے مغربی تہذیب ته خوش آلے گئے دا آغی مین دو ستر کی پخپلو بچو پچڑندیش ولی اسلام مین دا اللہ شکر ادا کٹول وی الحمدللہ مونگ تو روزانہ مدر اڈے خائی مونگ تو روزانہ فادر اڈے خائی اسلام مونگ تو دمور دا آغی قدر و احترام خائی دا پلار قدر و احترام خائی دا آغی مغربیانو خلقو دا آغی دا طرز معاشرت نکو خبر شولی تاسو بطر اس پاگی باندیراش چمور او پلار کلا 16 نه اباوشی او د 60 سال نه ور واوڑی بیا یو اوی چرته لیگی اغي سویت هومز ته لیگی اغي بیا ال د اغي د پارا د نگرانی خپل سرکاری زیونه جوړ کړی دا پلار بم ال ته شفت شي او دا مور بم ال ته شفت شي او د دې د تنخانه چې څومره دوی ته پنشن ملاویږي په هغه پنشن کې به سبا او بیګا دي ته صرف خوراک ملاویږي دوی چرته د نوسو خوږې خبرې وانه ورېدلې دوی چرته د بچو خدمت ونه لیدلو دوی چرته د بچو زیارت او ملاقات هغه ته سترګې سپینې شي بچي ورله په کال کې صرف یو پیره د پلاستیکو ګل راولېږي وی مدر ډېر د زماره طرف نه دا ګل قبول کړه هغه مغربیانو نه تپوش کوي اسلام د الله څومره لوی نعمت دی دی هغه معاشرت ته خوشاله ای زما هغه مسلمانان ورو سوچ اوارگی ته د زنانو حقوق وای د زنانو حق دانه ده راشه په اسلام ته کونه کې اسلام زنانه ته کم حق ور کړی ده د زنانه چې معصومه ده اسلام ورته د الله رحمت وای د زنانه چې کله بالغ شولا او د چا د کور زینت جوړ شو نبی علیه السلام فرمایي د دنیا درې نعمتونه دي البیت الواسع فراخ کور المرکب الهنی تازه دم سورلی المرأة الصالحه او بهترین بی بی دا په سعادت دنیا کې راضی دا په سعادت المرء کې راضی دا زنانه چې ماشومه ده د دې کفالت په پلار په ذمہ باندې ده دا چې بالغ شو د دې خرج اخراجات په خاون په ذمہ باندې دي دا چې بوډای شو د دې خرج اخراجات او کفالت په خپل اولاد او خپل بچو باندې ده شریعت دا ده ذریعہ معاش نه فارغ کړی را پتا باندې پیسې ګټل نشته ده دا د نارینه و کار ده د دې باوجود چې د دې ټول کفالت او خزانت د دې ټول خرچا او نفقه دا په نارینه و ده او د هغې باوجود ورله شریعت مطهره په میراث کې نیمه برخه مقرر کړې ده پتا د چا بوج نشته دی نه د خپل اولاد بوج در باندې شته دی نه د خپل والدینو بوج در باندې شته دی نه د خپل خاوند بوج در باندې شته دی ای زنانا خو اسلام بیا هم ستا لپاره د رور مناسب نیمه برخه مقرر کړې په میراث کې اسلام تا سره څومره ښه کړي دي تا ته خو چا د ژوند حق نه درکو ته به د عربو په هغې معاشره کې ژوندی نه ښخول کېدلې
تب چې کم دینو د بیماری په حالت کې په ځان له کمره کې په میاشت کې لس ورځې تا د سارو په شانتې ژوند نه تېرو. دا خو شریعت تا ته دا دومره لوی مقام درکو. تو دې هندوستاني معاشره کې د خاوند په مرګ سره به ته ژوندی په اور کې نه سوځول کېدې، رسمي ستی به یې چاته وې. اسلام خو تا ته ژوند درکو، اسلام تا ته عزت درکو. دا ستا حق نه دی چې ته لوپټه د سر نه ورتا وکې، ته حیا وغورځې، ته کپړې لرې کې او ته روډ ته راوځې. دا ستا حق نه دی. دې سره به تا ته سکون نه میلاویږي، دې سره به تا ته ټینشن میلاویږي. لاړ شه د هغې مغرب زده معاشرې نه تپوس وکړه، کومه معاشره کې چې زنانه 80% د نفسیاتي مرضونو د دې وجې نه ښکار دي، چې نارینه یې چیړې، نارینه یې تنګوي. تا له خو اسلام ښکلې چاردیواري درکړه، تا له خو اسلام ښکلې د حیا د عفت ژوند درکړو. او ارګي ستا حق نه دی، پاکیزګي ستا حق دی، بیهوګي ستا حق نه دی، عفت ستا حق دی. او دا حق تا ته اسلام ډېر په ښکلې طریقه درکړی دی. ته چا دومره پمپ کړې چې ته نه راوځي او د اسلامي جمهوریه پاکستان نه ټولې دنیا ته دا میسج ورکې چې مې اواره مې بچلم، میری نکاح کی نہیں میری آزادی کی فکر کرو. نمتے اسمار چلے اے دا پاکستان مشرانو، اے دا پاکستان لیڈرانو، دی قوم تا دا 1940 دا منٹو پارک اصل قرارداد پاکستان اخائے. اللہ ما اقبال سے سو ویلیو دائی ویلیو چا ہندو دھرم زان لرے، اسلام زان لمذہب دے، ہندوان زان لمعاشرت دے، اسلام زان لمعاشرت دے. نن زماد معاشرت اساسی بنیاد نکاہ دا، آغا نکاہ والے دا پاکستان پس مکبان دے خلق حملے گئی وائی ہم بدا نکاہ لانت تو پاکستان نہ ختمو. ستاسو زړه ته ولې ټیس نه رسي؟ اے د پاکستان مشرانو، تاسو د مور نه یې پیدا، تاسو د پلار نه یې پیدا، ستاسو د نکاح پیداوار نه یې. اسلامي معاشرت نه خفه کیږي، دا خپل بوډۍ مور او دا خپل بوډا پلار په نکاح باندې خوریرتو کوي کنه. یوازې به زه دا چا کوم، یوازې به زه دا قوم پوه کوم. قرارداد پاکستان څه ته ویلې کیږي؟ نظریه پاکستان څه ته ویلې کیږي؟ اسلام دا د مسلمانانو یوازې مذهب نه دی، دا د مسلمانانو یو څو مخصوص عقاید نه دي، دا د مسلمانانو یو څو عبادات نه دي، دا د مسلمانانو یو څو رسمونه نه دي. اسلام صرف روژې ته نه وي، اسلام صرف موس ته نه وي، اسلام صرف حج ته نه وي، اسلام صرف زکات ته نه وي. په دې سیزونو د فرنګي په دور کې هم پابندي نه وه. هغه وخت کې منځونه آزاد وو، هغه وخت کې خلق حج نه تلل، هغه وخت کې خلقو زکاتونه ورکول. پاکستان څه دپاره آزاد دلو؟ اسلام یو ډېر بهترین معاشرتي نظام دی، حیا ده پکې، عفت ده پکې. مغربي معاشرت او اسلامي معاشرت دا دواړه چرته هم نشي رایوځای کېدلی. نظریه پاکستان، قرارداد لاهور، قرارداد پاکستان، دا د لوپټې نوم دی، دا د پردې نوم دی، دا د حیا نوم دی، دا د نکاح نوم دی، دا د اسلامي تهذیب نوم دی. زما د میندو خویندو په سرونو باندې د بي بي فاطمه جلک پکار دی، زما د میندو خویندو په سرونو باندې د بي بي عائشه د هغې اثرات پکار دی. دا د قائد اعظم اسلامي معاشرت وو، دا د قائد اعظم محمد علي جناح صاحب اسلامي تهذیب وو. قوم ته دا وښایې، قرارداد پاکستان منو، قرارداد لاهور منو. خوار غریب ته پته هم نشته چې قرارداد لاهور څه ته ویل کیږي او قرارداد پاکستان څه ته ویل کیږي. او زه د پاکستان مشرانو ته دا وایم چې د پاکستان یو جغرافیه ده، یو د پاکستان نظریه ده. د پاکستان جغرافیه دا د پاکستان د نظریه په برکت باندې ده. ته چې سن د خیبر پختونخوا سره یو ځای کې، زما ژبه د هغه نه ځان لده، زما بودوباش د هغه نه ځان لده، زما او د هغه تر منځه مشترک دا صرف او صرف نظریه اسلام ده. ته چې کشمیر زما سره تړې، ته چې سن زما سره تړې، ته چې بلوچستان زما سره یو کې، د پاکستان د فیډریشن، د پاکستان د وفاقیت د هغې واحد دا د اسلام نظریه ده، دا نظریه اسلام ده. نظریه اسلام مه کمزوری کوئ. په نکاح حمله شروع شوله، چاته ټیس نه رسیږي.
د پاکستان چکم دینی اداری دی اگر د پاکستان د نظریات محافظ اداری دی زپ مدرسه کې خلق ته سخه زپ مدرسه کې خلق ته اسلامی عقاید خای زپ مدرسه کې خلق ته اسلامی عبادت خای زپ مدرسه کې خلق ته اسلامی اخلاق خای زپ مدرسه کې خلق ته اسلامی معاشرت خای زپ مدرسه کې خلق ته اسلامی معیشت خای زپ مدرسه کې خلق ته اسلامی ریاست او اسلامی عدالت خای ما دا ټول چرایو چې د دین نظریه اسلام جوړ شي صرف یو سو عقیدو ته نظریه اسلام نه ویل کیږي چې تر سو پورې د پاکستان په عدالت کې د پاکستان په معیشت کې د پاکستان په معاشرت کې د اسلام او د قرآن راج نه دی قائم شوی نظریه پاکستان مکمل نه ده یا ما مطمئن کا یا ما پوه کا او یا دې زه سمجھاوم زه دې پوه کوم زما د انډیا په بارډر باندې زما په جغرافیایي سرحد باندې زما دشمن حمله وکړله زما ټول قومي قیادت را جمع شو ډېره ښه خبره ده مونږ یې په صف اول کې یو ان شاء الله مونږ به د خپل وطن د چپې چپې حفاظت کوو خو چې کله د پاکستان په نظریه باندې حمله وشوه زما د قومي قیادت ولې په زړه کې خفغان را نغه د نبی علیه السلام ناموس دفاع کول د نظریه پاکستان نه ده پاکستان کې د نبی علیه السلام عاشقانو ته تحفظ ورکول نظریه پاکستان نه ده پاکستان کې ګستاخانو ته سزا ورکول د نظریه پاکستان نه ده پاکستان کې د حیا او د پردې او د نکاح دفاع کول د نظریه پاکستان نه ده یا خو ما سمجھاو کې یا ما پوه کې او یا مزه سمجھاو زه مو پوه کوم د دینی مدرسې د دوی رجسٹریشن ولې باندې زکه زه قوم ته 23 لاکھ بچو ته مفت ایجوکیشن ورکوم ما د پاکستان په ایجوکیشن ریشو کې او د پاکستان په شرح تعلیم کې زما دینی ادارو 18% اضافه راوسته ده خدا نه خواسته دینی مدرسې بند شولې د پاکستان تعلیمي شرح دا به یک دم 18% لاندې را وګرځي ستا ریګستانونو ته ستا پرایمري سکول نه دی رسېدلی ما ورته د خپلې دینی مدرسې مکتب رسولی دی ستا د غرو سکو ته تا خپل پرایمري سکول ټیچر نه دی رسولی ما ورته د خپلې دینی مدرسې فاضل رسولی دی هلته ورته قرآن خی مفت هلته ورته حدیث خی مفت زه مفت تعلیم ورکوم ما سره په مدرسه کې داسې داسې بچی پاتې کیږي د هغې د کفالت هیڅوک هم نه وي نه یې پلار د کفالت وس لري نه یې مور د کفالت وس لري الحمدلله زه ورته دینی مدرسه کې مفت داخله ورکوم زه ورته دینی مدرسه کې سبا او بیګا مفت خوراک ورکوم زه ورته مفت اکاموډیشن ورکوم زه هغې ته مفت ایډمیشن ورکوم زه هغې ته مفت ایجوکیشن ورکوم ما ته وښایې د پاکستان په کومه تعلیمي اداره کې دومره مفت تعلیم دی څومره چې په دینی مدرسه کې دی زه کتاب هم په پلار نه اخلم زه د مدرسې نه کتاب ورکوم زه قرآن هم په پلار نه اخلم زه د مدرسې د طرف نه قرآن فراهم کوم زه رحیل فراهم کوم ما تر اوسه پورې د یو بچی په پلار پسې بل نه دی لېږلی دا ستا د بچی اډمیشن فیس دی دا ستا د بچی ټیوشن فیس دی دا ستا د بچی اکاموډیشن فیس دی دا ستا د بچی پروموشن فیس دی دا ستا د بچی یونیفارم فیس دی دا ستا د بچی سټیشنری فیس دی زم د بچو پلار یم ما پسې دا فیس راځي کوم مدرسه کې سبق وي دا وخت فیس را پسې نه راځي کوم سکول کې سبق وي دا فیس را پسې راځي خدای قوم ته ما مفت تعلیم ورکړ بد مې وکړ زه د شاباش مستحق نه زه د داد مستحق نه ټیک ته چلو ته شاباش او داد نشه راکوه ستا د خزانې نه ما یو روپۍ نه دلې کوم زما مدرسې ستا په خزانه بوج نه دي ستا په انتظامیه بوج نه دي زما زه په خپله تر یونیورسټي دی ورپورې الحمدلله ما تعلیم کړی دی ما ته پته ده زما د کالج او د یونیورسټۍ او د سکول په اگزامس کې په امتحاناتو کې څومره نفرې د حکومت تعینات کی او زه د حکومت نه تپوس کوم ته نور پرېږده د دارالعلوم حقانی په 15,000 طالبانو د وفاق امتحان هفته پس را روان دی ته به څومره نفرې ورکې یو کسوک نه ما ستا په انتظامیه بوج نه دی راوسته ما ستا په خزانه بوج نه دی راوسته او د هغې باوجود زه مفت تعلیم د خلکو ته فراهم کوم په کار دانه ده چې ته ماته ایوارډ راکړې په کار دانه ده چې ته ماته انعام راکړې انعام او ایوارډ نشه راکولې زما بیسک رایټس خو ماته راکړه زما بنیادي حقوق خو ماته راکړه ته ما ولې چیړې اخر زما د چیړلو وجه څه ده ما کوم ګناه کړی دی زمونږ په پارلمنټ کې زه پروس کال موجود وم د سوسایټیز رجسٹریشن بل پاغه کې امندمنټ راوړو چې دا دینی مدرسو کې کومه طالبات سبق وي
د دې طالباتو پوره کوایف په تاسو متعلقه تانه ته لګی په کوایف کې څه شو د دې طالباتو تصویران او د دې د موبایل نمبر دا پیغلی جنہ کوي دا د حیادار کورونو سره تعلق لرونکي جنہ کوي دا د بخاری او د ترمذی لوستون کی جنہ کوي چې د دې د وجود نوک بچانه ویدل زور ته په گرمای کې هم ترغیب ورکوم چې برقه شټل کاک په سره وا او په گرمای کې ورته زویم لاس ته دستانیا غوندوا اخپو ته جرابیا غوښتوا د اسلامي معاشرت ته د چا د کور زینت جوړیږي چې سبا ستا په پلار باندې سو پوجرا او په جمعات کې اعتراض ونه کړي او د هغې باوجود وینا خنما ورته په اسمبلۍ کې دا خبره وکړه دا خو تاسو ډسکریمینیشن کوئ دا خو تاسو دا ډسکریمینیټیو اولاس دی دا استحصالي او امتیازي قوانین دي ته ما ته وښایه د پاکستان په کومه تعلیمي اداره کې تا دا شرط کړي دي چې طالب علم به خپل موبایل نمبر خپلې تاڼې ته لیږي ٹھیک تو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ سر کوائف پراتی زمون سر آف فائرون کی پراتی خدا تا تچا ہوئی نہیں دیچے دا پیغلا دا دیدہ تصویر بتا پر روڈ باندے خلقو تا زولندے بغرز اشتہار لکہ سنگ چیرے 302 یا دا نمبر 10 مجرمانو دا اشتہاری تصویران دا تانے مخیط لگی دلی دق کشان تے با دا بخاری و دا ترمیزی دا طالبات تصویران دا تانے مخیط لگی دلی الحمدللہ مونږه دفاع وکړه ما د وفاق المدارس صوبایي جنرال سیکرټری مولانا حسین احمد صاحب سره میټینګ تر وغوښته ما ورته مولانا صاحب ته گواشه چې مونږ په پارلیمنت کې د خپل دینی ادارو د خپل قوم د دینی مستقبل کوم دفاع کوو الحمدللہ اللہ رب العالمین را تبرے را کو فتح را کړلا نن د دې شبي سلور نیم لک طالبات په حیا او په پرده کې دن خپل تعلیم حاصلې او د یاغي د وجود نو کوم چانه دی دلې مخ او موبایل نمبر خلالو خبره را مونږ تاسو لپاره کوم میدان کې هم لګیا یو د حکومت یو کس سره خپل ډګر یو ګنا مې کوم او کوم قوم ته مفت تعلیم ورکوم دعا غواړې د مدارس لپاره دعا غواړې د عالمانو لپاره الله رب العالمین دې علماء کرامو ته استقامت نصیب او د دې حوصله شکلی بنه کول دې ډیر په سخت حالات کې دی الله دې دین دا محنت کی کم یو کس د دینی مدرسې کم یو فاضل باقي کې کم ټیلنٹ نشته ما ماستر پورې سبق وایلې زه کم کار نشم کولای او زه د هغې باوجود په دینی مدرسې کې په درې نیم زره او څلور زره هغه تنخواه نه ده اخو د هغه وخت ګزاره ده صرف علماو ته گزارش کوم علماو تاسو له الله تنخواه د قیامت په ورځ درکوي دا تنخواګانې نه دي چې الله درته وفرمایي مولانا تقي عثماني صاحب تا کومه ګناه د پاکستان د قوم کړې وه چې په تا د څلورو طرف هم نه فایرنګ کېدو مولانا سمیع الحق صاحب تا دے قوم کم ڈاکا کم اغلا کڑے ہو چتینو کی سر ماتا را گئے مولانا سنجان صاحب ستا پسینے کے خوب بخاری و ترمیزی دفن ہو تے پو گلو گلو باندھ پو گلو باندھ سرائی سرائی سینے ماتا را ہو لے گئے شیخ الحدیث مولانا نصیب خان صاحب ستا پو مرائی کے پڑے ور چولے ہو سادر ور چولے ہو تتور مرائی مالا را گلے مولانا سنجان صاحب ستا خدا گلاب غنے معصوم چہرہ ہو ستا یو یو خبرہ ستا یو یو انداز دا د دې مرګ قابل وو ستا د تندې د خپلولو قابل وو دا د ماتولو قابل وو علماو حوصلې مه بایلئ تاسو له به الله تنخواه درکوي الله به درله اجر درکوي او دې وروڼو ته مې وایم تاسو د علماو حوصله شکنی مه کوئ دوی سره مینه ساتئ دوی له حوصله افزایي ورکوئ دوی ډېر په مشکلو حالاتو کې حکومت ماله رجستریشن نه راکوي شراب و پرمنٹ غواڑی درکی مدرسی رجسٹریشن غواڑی نہ درکی ولی دی قوم دی بچو تو گرے دستا سو بچی نہیں دی دادا دی زمیدارو بچی نہیں دی دادا دی صنعتکارو بچی نہیں دی دادا دی ملازم پیشو بچی نہیں دی دادا دی غریبانانو بچی نہیں دستا سو بچی نہیں دی تا سو جان نہ مزدوری دی اڑائی کو مونگلا بچے راو لے گئے خالص نہ مونگے دا قران کریم نہ ڈک سینہ درس در واپس علماء تو دعا کرو دینی مدارس دا پار دعا غواڑا اب انشاءاللہ دا بقائم ادائی نہیں کی خیر څوک چې د دینی مدرسو سره ډګر وي خپل ککارې به ماتي چې دینی مدرسې دی الله د دین ادارې دی دا الله مضبوط ساتي کوي الله رب العالمین دی د دې دینی مدرسې د خدمات قبول کړي پروفیسر صاحب او مولانا صاحب دی د پوره ټیم سمیت تاسو چې ورسره څوک هم مینا محبت او تعاون کوي الله رب العالمین دی د دنیا او د آخرت بهترین بدلې او اجرونه در نصیب کړي ز د دې ماشومانو بچو والدینو ته مبارکباد ورکوم د دې مدرسې اساتذه کرامو ته د دې منتظمین او نگرانانو ته مبارکباد درکوم اللهم زد فزد الله دې په دغه نعمت کې مزید اضافه نصیب فرمایي اقول قولی هذا استغفر الله لي ولکم ولسائر المسلمین واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين